هندي بورډ تر 2023 تم کال پر خپل محلوي اعلان کړ ترڅو تر 2023 تم کال پر چې دوی کوم لوبي لري د دوی ژوندۍ نشرات خرڅ کړي چې په دغه کې خوشبختانه له افغان لوبډلې سره هم څو سیریزونه دي موږ د افغان لوبډلې او د هندي لوبډلې ترمنځ چې کوم لوبي دي په کومو کلونو کې دي څنګه لوبي دي په کوم فارمټونو کې دي او څومره به ده کیدو امکان وي په دې ټولو بحث کو تاسو مو ملتیا وکړی خوان کوي د افغانستان بورډ لخوا وخت نا وخت بیخي ډېرې زیاتې وعدې ورکول کېږي خو بیا هغه لوبې وي یا بیخي په پلان کې نه وي صرف د خلکو د غولولو لپاره بیا چې د دغسې یو پیاوړي بورډ لخوا خپل محل ویش اعلانېږي او له افغان لوبډلې سره لوبې وي څومره سړی توقع ولري چې رښتیا هم دغه لوبې کېږي مخکې له دې چې په لوبو وغږېږو چې په کومو کلونو کې دی اول یې په کېدلو راته ووایي نسبت صاحب کله چې هندي بورډ اعلان کوي بیا تر ډېره پورې دغه لوبې په پلان کې وي ځکه چې چون هغوی که چېرته هم داسې شکمن واوسېږي بیا په کې تر ډېره پورې دغه د لوبو اعلان نه کوي نو موږ او تاسو لیدل چې دغه د درې ورځنیو لوبو چې د افغانستان سره کېدلې په دغه تېرو وختونو کې بالاخره شل ورځ فارمټ ته واوختې او په جنوري کې اعلان وشو چې جنوري کې به کېږي د دغه لوبو په تړاو هم مختلفې خبرې کېدي ولې د هند په مهالویش کې به نه وي هغه څه چې به دوی نشرول په هغې کې به نه وي نو بالاخره هغوی ځکه په دغې باندې ډېر ډاډه نه وو چې دې ته وخت ورکولی شي همدغه وجه وه چې په خپل هغه مهالویش کې نه اعلانولې بالاخره کله چې هم کره شوې او وروستۍ شوې او فارمټ یې هم شلو ورځو ته واوښتېدو نو له هغې وروسته یې هم هغه دقیقه نېټه اعلان کړه هم یې هغه لوبغالی اعلان کړه او بالاخره هغه لوبې به د افغانستان سره کېږي که د لوبو په اړه وایي چې څومره لوبې به دوی تر 2023 کاله پورې له افغان بورډ سره تفاهم ته رسېدلي دي یا دا د فیوچر ټور پروګرام له مخې دي که نه دو اړخیزه سیریزونه دي څه مسایل دي او څومره لوبې دي او په کومو کلونو کې دي د هند کرکټ بورډ په دا وروستیو کې د سټار سپورټ شبکې سره هغه د دوی د نشراتو کوم حقوق چې هغوی ته ورکړي وو دغه قرارداد یې پای ته رسېدلی وو او دوی له همدغې وجې چې په خپل کور کې د لوبو د نشر حقوق کوم تلویزیوني چینل ته یا خپرندوی برخې ته نه ورکړي نو د افغانستان سره یې هغه لوبې هم په ځکه وځنډې دي او بیا وم نه شوې په دغه کال کې البته نو دوی په دې وروستیو کې پیل کړی چې دغه خپلې لوبې چې په کور د دوی دي دا به خرڅوي او اټکل دا دی چې تر یو میلیارډ ډالرو پورې وه دوی د 2023 نه تر 2023 پورې له دغې حقوقو څخه ترلاسه کوي په دوی کې دې کې دوی اته اتیا لوبې ټولې پلان کړي دي چې اته اتیا لوبې به کېږي او ډېرې زیاتې پکې هغه د انګلینډ او د استرالیا سره دي چې شاوخوا 9 لوبې له دغې دوه هېوادونو سره کېږي تقریبا 45% د دغو ټولو لوبو کېږي له افغانستان سره هم خوشبختانه ویلی شو چې دغلته سیریزونه په پلان کې شته یو خو دغه د جنوري کې سیریز دی د راتلونکي کال په جنوري کې د درې شلو ورځو لوبو سیریز دی بیا نو وخت شته پکې نصر صاحب خو چون د دوی اوږد مهال ویش دی بیا د هند سره لوبې دي نو ځکه غواړو چې په 2006 په جون کې په دوی د افغانستان سره یوه ټیسټ لوبه کوي او درې به 500 ورځې لوبې کوي په دغه منځ کې کېدلی شي دوی نورې لوبې هم سره برابرې کړي ولې د اوس دپاره یې دغه د اته اتیا لوبو ویلي دي چې د اته اتیا لوبې به کېږي چې په دې کې اووه لوبې د افغانستان سره راځي درې شل ورځې او یوه ټیسټ درې ورځنۍ سمسور صاحب شپږویشتم کال ته خو وخت شته خو عمر داسې دی چې ډېر په منډه دی سړی پوهېږي نه چې څنګه تېرېږي خو دغه راتلونکي کومې درې شل ورځې لوبې چې دي دا به څومره له افغان لوبډلې سره مرسته وکړي چې هند سره د شل ورځو لوبو سیریز کې بیا په دغه کال کې مونږ د شل ورځو نړیوال جام برخه وال هم یو څومره به مرسته وکولی شي له افغان لوبډلې سره یا که دغه لوبو لپاره ښه لوبډله ټاکل کېږي څومره به مرسته کوي تر څو نړیوال جام ته هم بیا همدغه کال کې یو شاید نږدې وختونو کې بیا نړیوال جام هم وي دواړه لوبډلې به تیاری کوي او دغه لوبې د تیاری لوبې ګڼل کېږي هم هندۍ لوبډله به نړیوال جام ته تیاری کوي هم به افغان لوبډله تیاری کوي نو دواړو ته مهمې دي دواړو ته ارزښت لري چې وایي ګټي خو یوه خبره باید وکړو چې یعنې د هند ماتول ناشونی نه دي موږ او تاسو ګورو چې هغه وست انډیز چې په 2023 نړیوال جام کې برخه نه لري او نه دی ورسېدلی هغوی ماتې ورکړي
په شلو ورځو کې ماته ورکړه. یعنی دومره سخت خبره هم نه ده. کلوب ډله ټاکل کیږي، خلوب غاړي ټاکل کیږي، د هند ماتول هم سخت نه دي. ګرچې په هم کنډیشنز کې ماتول بیا ډېر ستونزمن دي نسبت د هغه چې په بل ځای کې وي، خو د ارزښته ډکې لوبې دي، بیا د هند سره لوبې دي. واقعیت دا ده چې ښې لوبې به وي، وخت ورته شته. لا خو تر هغې وړاندې مختلف سیریزونه لرو، مختلف د ورځنیو لوبو البته هغه دي پروګرامونه مخې ته روان دي. خو د شلو ورځو چې هم پیلېږي، د هند سره لوبې به وي، نورو ټیمونو سره به وي، ځکه هر څوک به غواړي چې تیاری به وکړي 2024 ته شلو ورځ نړیوال جام ته. او کیدلی شي چې افغان بورډ هم د دغې موقع څخه په استفاده له نورو بورډونو سره توافق ته ورسېږي، د هند تر څنګ د نورو لوبډلو سره هم لوبې برابرې کړي. ځکه کپتان راشد خان وایي چې ښه لوبډله یې ښه چمتو کیدلی نه شي په کمو لوبو باندې، نو په کار دا ده چې د هند تر څنګ نورې لوبې هم ورته برابر شي، تر څو پورې نتیجه بیا ښه وي په 2023 نړیوال جام کې. درنو مینوالو، له هند سره په لوبو باندې به مو خبرې کولې چې افغان لوبډله به له هندۍ لوبډلې سره تر 2023 کال پورې ولوبې لري. د شلو ورځو لوبو سیریز په جنوري میاشت کې دی، نو دغه سیریز ته لږ وخت پاتې دی. نو یو څو میاشتې په وخت لرو تر څو افغان لوبډله ښه تیاره شي. شلو ورځو په لوبو کې موږ ګورو چې افغان لوبډله په هغه دیول نه ده څنګه چې په یو ورځنیو کې ده. نو پکار ده چې سر له همدا اوسه ورته ښه پلان ونیول شي، وړ لوبغاړي په بېلابېلو برخو کې په نظر کې ونیول شي.